سلام قدرمنو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د بهرنیو چارو پخواني وزیر حنیف اتمر د افغانستان اسلامي امارت د امر بالمعروف وزیر وروستی څرګندونو ته غبرګون ښودلی دی. د ډاکټر عبدالله او حامد کرزي ستاینې یې کړې دي. اتمر پر خپلې ټویټر پاڼې لیکلي، د امر بالمعروف وزیر څرګندونو د افغانستان ټول سوله غوښتونکي او د ملي اتحاد او اتفاق طرفداران خوابدي او اندېښمن کړي دي. د هغو مشرانو نومونه چې اخیستل شوي، دوی د سولې په لاره کې زیات زحمتونه ویستلي او قربانۍ ورکړي. داسې څرګندونې د وطن په خیر نه دي او باید ترې ډډه وشي. د کابل په شمالي برخه خیرخانه کې پرون ماښام د درنې وسلوالې نښتې خبر ورکړل شوی. خبري سرچینو ویلي چې په نښته کې له درنو وسلو هم استفاده شوی او خلک سخت ویرېدلي دي. د طالبانو ځینو خبري سرچینو بیا ویلي چې هلته یې د داعش وسلوالو پر ضد عملیات کړي او یو شمېر داعشیان یې وژلي دي. طالبانو د مقابل لوري د مقاومت له کبله د خپل لوري د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي. نږدې میاشت مخکې هم په خیرخانه کې پوره شپه د ورته نښتې او دوه اړخیزې مرګ ژوبلې خبر ورکړل شوی و. څو ورځې وړاندې د کندهار ښار او یو شمېر ولسوالیو کې هم طالبانو د داعش ډلې پر ضد د عملیاتو او څو تنو د وژلو او نیولو خبر ورکړی و. ویل کېږي چې هلته هم دوی د داعشیانو له سخت مقاومت سره مخ شوي و. محقق وایي متقي لږه چې 8 میلیونه هزارهګان د خدای مخلوقات نه ګڼي. د افغان هزارهګانو یو مشهور سیاستوال حاجي محمد محقق د طالبانو د بهرنیو چارو د وزیر مولوي امیرخان متقي هغو څرګندونو ته غبرګون ښودلی چې په خپله اداره کې یې د ټولو قومونو د ګډون په اړه کړي دي. متقي پاکستان ته د وروستي سفر پر مهال ویلي و چې د ټولو قومونو استازي د دوی په اداره کې شامل دي او اداره یې ټول شموله ده. نوموړي د یو شمېر قومونو او سیمو نومونه هم اخیستي و او ویلي و چې د هغوی اړوند کسان ورسره په واک کې ملګري دي. طالب وزیر د هزاره قوم یادونه نه وه کړې او نه یې ویلي و چې د دوی استازی ورسره په واک کې ملګری دی. محقق دغو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي، لکه چې سیاسي تقوا یې اجازه نه ورکوي چې 8 میلیونه هزارهګان د خدای مخلوقات وګڼي. د یونما مشره وایي طالبانو ثابته کړه چې داعش په افغانستان کې نشي ختمولی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي او د یونما دفتر مشرې د بیر الاینس تېره شپه د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ځانګړې غونډې ته وینا کړې ده. نوموړي د افغانستان په اړه د خپل راپور د وړاندې کولو پر وخت ویلي چې طالبانو له تیرو 3 میاشتو حاکمیت راهیسې ثابته کړه چې داعش ډله په افغانستان کې خونڅا کولی نشي. د میرمن لاینز په خبره داعش ډله د کابل په شمول د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې د پام وړ حضور لري. د یونما مشرې دغه راز د داعش ډلې پر ضد د طالبانو عملیاتو ته په اشارې ویلي چې په دې نوم تر ډېره ناقانونه نیونې او وژنې کېږي. هغې خبرداری ورکړی چې افغانستان کې جرمي اقتصاد د نشهیي توکو کرکیله انساني قاچاق او د وسلو قاچاق د زیاتېدو په حال کې دی. میرمن د بیر الاینس په دغه وینا کې ټینګار کړی چې نړیوال باید تر راتلونکو 3 میاشتو خپل ټول تمرکز له افغان فقر ځپلو سره ژمی په سختو شپو ورځ د بشري مرستو په رسولو وکړي، کنه یوه سخته بشري فاجعه به رامنځته شي. د پاکستان جمهوری تحریک پی ډی ایم تر سیوري لاندې په هیواد کې د قیمتۍ پر ضد نن په کوټه کې یو احتجاجي غونډه وشوه چې پکې د یاد تحریک سیاسي کسانو د خپلو ګوندونو بیرغونه په لاس په لوی شمېر کې ګډون کړی و او د اوسني حکومت خلاف یې نارې وهلې. پر دې مهال مولانا فضل الرحمن وویل چې دوی دغه هیواد او ادارې چلول غواړي، نو په کار ده چې ادارې هم په خپل قانوني حدودو کې دننه کار وکړي. نوموړي پر حکومت سختې نیوکې وکړې او ویې ویل چې عمران خان له ولس سره وعده کړې وه چې بې روزګاري ځوانانو ته به نه یوازې 1 کروڑ دندې ورکوي، بلکې د هیواد اقتصاد حالت به داسې جوړ کړي چې خلک به له نورو هیوادونو څخه د کار لپاره پاکستان ته راځي. نوموړي زیاته کړه، بهرنیان خو د کارونو لپاره نه دي راغلي، یوازې د مرکزي بانک مشر راغلی دی، ځکه چې هغه په بهرنیو هیوادونو کې مالي فساد کړی دی. د هند پولیس وایي چې امنیتي ځواکونو یې 1 مشکوک وسلوال په کشمیر کې وژلي دي. هندي پولیسو د چهارشنبې په ورځ څرګنده کړه چې په دې کسانو وروسته تر دې عملیات وشول چې دې یاغیانو په سیمه کې یو قومندان وواژه. پولیسو زیاته کړه چې 2 تنه نور هم چې شک پرې کېده چې له یاغیانو سره مرسته کوي ووژل شول، خو د دې کسانو خپلوانو ویلي دي چې دا 2 تنه بېګناه وو او د سرینګر په ښار کې د مظاهرو پر مهال شمې بلولې. د کشمیر د پولیسو مشر ویجی کومار وویل 15 تنه یې ګمان کېږي د مقاومت په نوم د جبهې غړي دي. د چهارشنبې په ورځ 2 تنه د سرینګر په جنوب کې د یوه بل برید پر مهال وژل شوي دي. د هند تر واک لاندې کشمیر کې په وروستیو اونیو کې د هندوانو، سکانو او کارګرو مهاجرو په شمول تر 9 تنه ډېر وژل شوي دي.
د پخوانی ولسمشر حامد کرزی له مطبوعاتي دفتر په خبري شوې اعلامیه کې راغلی چې د افغانستان پخوانی ولسمشر د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د وزیر سرګندونې د تبصری ور نه غړي خو توصیه ورته کوي چې ملي وحدت اتحاد او اتفاق د ګران هیواد د عزت او د یو باثبات ملي نظام د جوړېدو لار ده. جانسون وایي له طالبانو سره له تعامل پرته بله لار نه لرو. بریتانیا وایي له طالبانو سره خپل تعامل ته ادامه ورکوو. د بریتانیا لومړي وزیر بوریس جانسون د دغه هیواد پارلمان ته په یوه استجوابي غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې دوی د افغانستان وضعیت له نږدې څاري او ډېر مسایل ورته د اندېښنې وړ دي. د ده په وینا دوی له دې پرته بل چاره نه لري چې له طالبانو سره تعامل وکړي او بشر دوستانه مرستې ورسوي. جانسون وایي په افغانستان کې عاجلو بشري مرستو ته اړتیا ده او په وینا یې که وضعیت همداسې دوام کوي نو په دغه هیواد کې به ناورین رامنځته شي. خو بریتانیا په خپل وار هڅه کوي چې پر وخت بشري مرستې ورسوي او له نوي حکومت سره خپل تعامل ته ادامه ورکړي. اسحاق زه وایي نړیوال دې د افغانستان په اړه خپل مسؤلیت ادا کړي. په ملګرو ملتونو کې د پخواني حکومت دایمي استازی وایي چې افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت د جوړېدو اړتیا ده. غلام محمد اسحاق زه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په ځانګړې غونډه کې د خبرو پر مهال وویل چې افغانستان باید له اوسني وضعیت وژغورل شي او نړیواله ټولنه دې د بشري مرستو لپاره خپلې هڅې ډېرې کړي. د ده په خبره په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت جوړېدل له داخلي جګړو مخنیوی کولی شي او دا به د دې سبب شي چې ترهګرې ډلې له منځه لاړ شي. اسحاق زی ټینګار کړی چې ملګري ملتونه او نور نړیوال بنسټونه د افغانانو پر وړاندې مسؤلیت لري او باید همکاري ډېرې کړي. اسحاق زی داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې اسلامي امارت د افغانستان اوسني حکومت ټول شموله بولي خو بیا هم وایي چې د حکومت د پیاوړتیا لپاره به یې هڅې روانې وي. او وروستی خبر هم دا چې لیندیس ګراهم وایي ناکام بایډن د افغانستان په اړه ستره تیروتنه وکړه. بایډن له افغانستان د سرتیرو په ایستلو ستره تیروتنه کړې ده. مخکښ امریکایي سناتور لیندیس ګراهم په خپله یوې تازه مرکه کې پر بایډن سختې نیوکې کړې دي او په وینا یې هغه تل د امریکا بهرنی سیاست زیانمن کړی دی. ګراهم وایي له افغانستانه د امریکایي ځواکونو بې وخته وتل ستره تیروتنه وه او په دغه هیواد کې د امریکا متحدینو ته شا اړول دغه هیواد په نړیواله کچه بې باوره کړی دی. هغه وایي د دې وخت دی چې د بایډن او د هغه د ناسمو سیاستونو پر وړاندې امریکایي وګړي اقدام وکړي. ګراهم همداراز وایي چې بایډن د افغانستان په مسله کې سرتنبګي کول او د امریکایي جنرالانو خبرداریو او اټکلونو ته یې ارزښت نه ورکاوه. نو له همدې امله په افغانستان کې د هر پېښېدونکي وضعیت مسؤلیت پر بایډن دی. دا وه د دې ساعت خبرې ټولګه تر بیا خېشې دي.